13 جمعه د دعا متعلق خبره مې شروع کړې وه او د دعا په آدابو کې یو ادب مې ذکر کړیو ادا چې دعا کوي د زړه نه به کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم زړه غافلی د دعا نه او دعا د زړه نه نی صرف د خولې د وی د زړه تعلق ورسره نی د الله نه قبلی 13 جمعه مې په دې خبره کړې وه په دغه حدیث کې یو دویم ټکی راغلی دی ادا دی چې نامناسبه او ابسه دعا به نه کوې دا م الله نه قبلی دعا به هغه کوې چې هغه یو مناسبه دعا ابسه دعا چې هغه مناسبت نه لري او هغه ښه ني ابه نه غواړی گناه کې دعا به نه غواړی حدیث کې راځي یو سړی غلا لځي او دی وایي خدایه زما حفاظت وکړي چې په صحیح طریقه لاړ شم او راشم دا خو خدای پورې ټوقې کوي دی غلا خو الله منع کړې ده یو سړی د حرامو کاروبار کوي ګډونه کوي په شیزونو کې او 2 نمبر مال خرڅوي حرام خرڅوي او الله تعالی سنیسي چې خدای زما په دې کاروبار کې برکت واچي دې ته سوچو کې ګور دې لګیا دی او دې حرام خرڅوي دې لګیا دی سودونه کوي دې لګیا دی د کاروبار د ګندو سیزونو دی دې لګیا دی د حرام سیزونه خرڅوي دې لګیا دی مسلمان له دوکه ورکوي حضور پاک فرمایي من غشنا فلیس منا چا چې زما امتیانو سره مونږ سره ټګي وکړه دا ما والا نه دی د هر سیس په دکان کې 2 نمبر خرڅوي او دې ګډه کوي او الله تعالی دې خدای کاروبار کې برکت واچي یعنی دا زه چې کم د دوکې کار کوم دا له نورم کامیاب کې دا زه چې کم حرام شي خرڅوم دا له ښه خرڅ کې چې ډېره ګټه پکې وشي دا زه چې کم سودی کاروبار کوم نو دې کې راله نوره ګټه پیدا کې په خدای قسم الله پورې ټوقې دی الله وایي دا مه کوه ته وایې کومې او پکې راله برکت واچوه الله وایي مه کوه دوزخ ته به ځې مه کوه دا پیغمبر امتی نه دی چې څوک دا کارونه کوي مه کوه دا ګناه ده زه پې خفه کېږم او ته څه وایې ته وایې الله دا راله ښه کا دا ګناه والا کار راله برکتي کا دې کې راله ډېره ګټه واچوه دا راله دکان ښه وچلوه په خدای چې دا خدای سره ټوقې کول دي او دا د الله نه حیا ته نه کوي بې حیایي کوي څوک چې د چا خلاف کوي د هغه نه پټ کوي د خدای نه پټ خو یې نه شي کولی څوک چې د چا خلاف کوي هغه ته نه وایي ته خدای ته وایې خدای دې کې راله برکت واچوه ټوله دنیا په دې لګیا ده هر سړی نن سبا ټول د دوکې کاروبار کوي د دروغو کاروبار کوي د ګټې ټوله حرامه ده رزق حرام دی 2 نمبر کوي مالم راځي ماته دوا وکړه تالم راځي ماته دوا وکړه ځان تم دعا کوي چې خدایه دې کاروبار کې برکت واچي ولې حیا د خدای نه کوو دا دعا نه قبلیږي زر به وایي زما ډېرې دعاګانې وکړې نه قبلیږي او ډېرې وظیفې کوم او نه قبلیږي نه ته خدای پورې ټوقې کوې حلال کار شروع کوې ماله پکې برکت واچوه مردار کار کې خدای برکت واچوي حرامو کې خدای دله برکت واچي حرامو کې د خدای نه زیاتوالی غواړي دا خو ډېر بې حیا او لا وی قبلیږي نه څنګه قبوله شي هغه حرام دله خدای زیات کړي هغه د ګناه کار چې کوي هغې کې دله خدای توفیق درکړي دا ښه خبره نه ده دا ګناه ده دا ناروا دي دا حرام دي نامناسبه به نه کوې دغه خو لا لویه خبره ده رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو صحابي تپوس ته لاړ هغه بیمار و په کټ کې پروت و داسې ټپ شوی و لاغر ټپ چې ته شډوکي و داسې ډېر زیات ټپ شوی و رسول الله مبارک چې ورته وکتل حیران شو هلکه وایي ته څه دوا خو نه کوې وایي د الله رسوله کوم او په دې ډېر زیات خوشحاله شو چې ما کره حضور پاک راغی ډېر زیات خوشحاله شو چې ما له تپوس ته د دواړو جهانو مبارک سردار راغی هلکه ته څه دعا خو نه کوې وایي د الله رسوله کوم وایي څه دعا کوې وی زه وایم چې خدایا په آخرت کې ماله ته کومه سزا راکې نو خدای هغه په دنیا کې راکړه خو په آخرت کې مه راکوه
د دنیا ژوند دی د هغه خپل سوچو یا شل کاله یا 1.5 سال 50 پیته تکلیف دې تیر بشي ختم خو چې آخرت خو ټول عمر بیا ختمېدو والا نه دی هغه د آخرت زندگی او د هغې سزاګانې او د هغې عذابونه بیا ډېر زیات سخت دي نو الله ما كنت چې ته کوم عذاب مال آخرت کې راکې هغه هلته مه راکوه په دنیا کې راکې رسول الله مبارک وفرمایل د خدای بنده نه هلته طاقت لرلی شي نه دلته طاقت لرلی شي چې دا سوال د الله نه کوې چې هلته یې مه راکوه دلته یې راکه نو د خدای نه عافیت ولې نه غواړئ صلو الله العافیه معافات غواړه عافیت غواړه او دا ووایه چې ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار ډېر جامع دعا ده خدای په دنیا کې هم ښکلی ژوند راکړي نیکو والا ژوند د الله د رضا ژوند خشته ژوند او په آخرت کې هم خشته او ښکلې د ثوابونو ډک او د جنت او د خوشحالو ژوند راکې او د اور نه مې د جهنم خدای بچ کې د دنیا او بیا څه وایي عافیت غواړه په دنیا او آخرت کې عافیت څه ته وایي دا زده کړې د مارونه دا ښکلې دعا ده یا الله په دنیا کې مې د هرې پریشانۍ نه وساتې او په آخرت کې مې د هرې پریشانۍ نه وساتې ټولې پکې رالې پریشانۍ کې بیماري م راله ناګهاني شړقونه م رالل غمونه م پکې رالل هر شی پکې رالل خدای زما معافات نصیب کې الله معاف مې کا معاف مې کا چې تکلیف ورکې نو دا ته سړی رانیسې خدایا ما معاف کا په دنیا کې مې معاف کا او په آخر کې مې معاف کا د دنیا م ښکلی ژوند راکه د آخرت هم ښکلی ژوند راکه او خدای دنیا کې هم د هرې پریشانۍ نه ما وساته او آخرت کې هم وساته هغه صحابي اقا دعا شروع کړه نو خدای پاک جوړ کړ نو دا نامناسبه دعا ده ټینګېدې ورته نشي دا به نه کوې د خدای نه چې خدای پاک آخرت کې کومه سزا راکې په دنیا کې راکې دنیا کې ورته کم دی ټینګېدی شي حضرت یو صحابي دی عبدالله ابن مغفل رضی الله عنه د هغه زوی لګیا دی او دعا کوي څه وایي وی الله په جنت کې ښي طرف ته چې کومه سپینه ماڼۍ د خدای هغه راکړي جنت کې ښي طرف ته سپین محل خدای هغه راکړي زوی ورته وی بچې پلار ورته آواز وکړه بچې پلار یې صحابي دی وی داسې مه وایه د خدای نه جنت غواړه او چې جنت ته ورشې نو بیا په جنت کې سپینې ماڼۍ د دنیا دي خاص شی مه غواړه چې جنت کې هغه راکه هغه سپین محل او هغه پلان کې شی نه الله نه جنت وغواړه او د الله نه د دوزخ امان وغواړه چې خدای ما را دوزخ نه بچ کا او بیا ورته څه وایي وی بچې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي چې د ما په امت کې به ان قریب داسې خلک راشي یعتدون فی الدعا چې په دعا کې به زیاتې کوي تجاوز به کوي د حد نه داسې دعا به کوي چې هغه غیر مناسب دعا نو غیر مناسب دعا مه کوه بس ده ووایه چې خدای ما له جنت راکه ده ووایه چې خدای ما له دوزخ د اور نه بچ کا بس هر څه پکې راغل هغه څیزونه چې هغې کې الله یو فیصله کړې ده د هغې سوال به نه کوې د الله نه چې الله وایي دا فیصله ده لکه یو سړی بوډا شو او دی وی خدای ما ځوان کا د ځوانېدی شي دا اوس الله فیصله ده چې بوډا کېږي به او حضور پاک فرمایي وایي د هر څیز علاج شته دارو درمل خو د دوو څیزونو علاج او دارو درمل نشته یو د بوډاوالي او یو د مرګ بوډا واپس نه ځوانېږي مرګ نه واپس بچ کېدل نه کېږي دا د ګناه سوال دی چې خدای پاکه ما واپس ځوان کا ما واپس اتلس کلن کا ما واپس شل کلن کا دا خوله به دې په دې سوالونو کوپی شي خو الله که داسې وشي الله کولی شي الله قادر دی په دې څیزونو خدای عادت نه دا نه کوي دا خدای فیصلې کړي چې بوډا کېږي به غاښونه مې ټول دي یو سړی ماله راغی یاره مولوي صاحب څه دوا راته وکړه ټول غاښونه مې ووتل داسې په جړا غوندې شو غاښونه مې ټول ووتل مې بجره څو کال او یو اتیا خو به او داسې خو به مې باباجي په دې غاښونه رسونه ټانه مال میده کړی ده دا خو د جرندې د پل نه دې پې زیات شی میده کړی دی در جرندې پل هم چې تاویږي نو له شل ورځې پس کار نه کوي نو بیا هغه چې کوم جرنده کړی دی هغې ټکی چې دا پل تېره شي چې د هغه نم ښه ماتی
والله که د ژرندې پل به دونه مال میده کړي لکه تا چې په دې غاښونو غنم او جوار او فروټ او نینې به دې پې ښه چیچلي او ګنې او کله مولوي صاحب هغه بنته چې به مې غاښ خړم کو پوستکي به مې ترې وویسته او هغه نینې به مې ټکولې اوس نه شم ټکولی مې د خدای خاطر وکړه بس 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 باباجي بس واپس غاښونه د خدای نه مه غواړه اوس ته خدای الوا ته جوړ کړی الوا خوره بس خدای را باندې الواګانې خوري ته واپس ګنډېرو لځې ته واپس نینې خورې د نینو ارمانونه سوچ کې تا له خدای اوس وایي کیله خوره تا ته خدای پاک وایي مالټه خوره تا ته خدای وایي نرم او پاسته څیزونه ښه مزېداره په غوښه کې ماته که سرید ورته عربی کوي ماته ډوډۍ او دا خوره څونه خوندور شی دی اوس ته بیا ځواني غواړې غاښونه غواړې ما یې والله که 50,000 ملایان او نیکان دله سوال وکړي تا له غاښ د خدای نه غواړم ځان لی ولې نه غواړم زما هم ټول غاښونه وتي دي غاښونه واپس نه راځي ډاکټر له ده چې هغه دله غاښونه کېږدي دا سوال به د خدای نه کوي حضرت موسی علیه السلام له یو ځل یو سړی راغی او خاص ملګری یو د موسی علیه السلام وی زما یو سوال دی او دا به د الله نه راله کې څه سوال دی لکه وی چې زما متعلق سبا بل ورځ څه کار کېږي په وروستو زمانه کې مستقبل ورته وایي چې زه پې مخکې خبرېږم هلکه دا غورې مناسب نه دی الله د هر چا نه وروستو ژوند پټ کړی دی ما ته پته نشته چې ګنټه پس به څه کېږي ما ته پته نشته چې سار به څه کېږي ما ته پته نشته چې بېګاله به څه کېږي دا خدای پټ کړی دی که د الله حکمت دی وروستو یو منټ پس هم پته نشته 2 منټه پس هم نه ما ته پته شته او نه تا ته پته شته چې زما بچي سره څه کېږي ما سره څه کېږي زما مال سره څه کېږي زما چرګ چرګوړي سره او زما ګډ او چیلی سره مال سره څه کېږي دا خدای پټ کړي په دې کې د الله حکمت نه موسی علیه السلام ته هغه وایي چې نه بس ما له دقه سوال وکړه ته خو د الله رازدار یې تا سره خو الله پټې پټې خبرې کوي نو ما له به دا سوال د خدای نه کې موسی علیه السلام یې را مجبوره کړه هغه مړه کې دا راله چې ته ګورو الله خو دا شی پټ کړی دی خو چې دې کې څه حکمت دی څه راز دی په دې کې ولې یو انسان ته الله دا نه ښایي چې سار له به څه کېږي او بل ورځ به څه کېږي پیغمبر دی ورته هر څه معلوم دی الله ورته ډېر څیزونه ښودلي دي ډېر څیزونه خو دې راز نه هغه هم نه دی خبر ملګری هم خاص ملګری دی الله نه یې سوال وکړه الله زما دا پلان کې امتي دی د ده متعلق چې څه کېږي سبا بیگا رست زمانه کې الله دې په مخ کې خبره وا الله ورته فرمایل موسی ورته وایي چې د حکم سوال قبول کم ستا ده خو دې کې ګورې خیر نشته دې کې ما حکمتونه دي دا ما پټ ساتلی دي دې نه ما نه پیغمبر خبر کړی دی او نه له دې نه زه انسان خبروم هېڅوک هم نه خبروم صرف ما ته پته فرشتې هم دې باندې دي خبرې کړې نه موسی علیه السلام الله تکلک الله درنه سوال کوم خیر دا ولا دله قبول کا د ده متعلق وی دا قبول مې سړي ته وی دا ستا متعلق چې څه کېږي ته به پې مخکې خبرېږي بله ورځ ورته پته ولګېدله چې زما یو اس دی او هغه به سبا بله ورځ مري دعا قبوله شوه زر یې اس د پړي نه ونیوه منډی ته یې بوته میلې ته او خرڅ یې کړ پیسې یې نغدې کړې راغی موسی علیه السلام ته وی تا خو وی چې په دې دوا قبلېدو کې د خیر نشته ما ته پکې څونه خیر راورسېد که ما ته پته نه وې لګېدلې چې زما اس مري نو اس به مړ شوی او بلا تاوان به مې شوی چې پې خبر شوم دعا دې قبوله شوه چې پې خبر شوم اس مې بوته په منډی کې مې خرڅ کړه پیسې مې نغدې کړې اوس که مري د چا به دې مري موسی علیه السلام هم حیران شو چې واقعي دته خو ډېره فایده ورسېده دا خو به یو انسان ته پته لګي چې سار له زما دا نقصان دی دا د هغې نه به ځان بچ کوي سوچ کې پرېوئ چې الله دې کې ستا څه حکمت دی بل ورځ ورته پته ولګېده یو غلام دی ستا ابه پس جمعې په ورځ به مري فورا غلام یې بوته منډی ته او په نغدو یې خرڅ کړه او خوشحاله دې پیسې جیب کې واچولې او موسی علیه السلام ته راغی وی تا خو خیر پکې نشته دا پکې بل خیر راته پته ولګېده چې زما یو غلام دی قیمتي جمعې په ورځ مثلا مري به زر مې بوته منډی کې خرڅ مې کړه دا پیسې مې نغدې کړې اوس که مري د چا چې په چا مې خرڅ کړ هغه پیش او کار یې پیش بیا موسی علیه السلام حیران دی چې خدایه سړی ورته وایي ګوره ابه که دا پته نه وه نو بل ورځ به مې اس مړو بیا به مې د جمعې په ورځ مرایې مړو څونه تاوان به مې شوی تا راله د الله نه دعا وغوښته الله دعا قبوله کړه اس پیسې د دواړو نغدې شو
چې څو ورځې پس تېرې شوې نو ورته پته ولګېده چې مثلا د خالي په ورځ به زه مرمه چې دا ورته پته ولګېده دغه دی چې موسی علیه السلام پسې راخطا شو ای د خدای پیغمبره ما ته خدای علم راغی چې په پلانکې ورځ به زه مرمه هله شا به خدای پاک ته ووایم وی په ارام کښېناست ګوره الله دا شی پټ کړی که تا ته دا پته ولګېده چې میاشت پس به زه مرم په خدای که دا میاشت ته ډوډۍ مه خورې هر وخت به په جړه او انګولا او خلک د مرګ نه وروستو درېیمې کوي تا به مخکې درېیمې او څلورمې کولې خلک د مرګ نه وروستو یو بل ته دعاګانو له ځي او بیا به د ټولې خویندې او میندې تاله د مرګ نه مخکې دواګانو له راتې چې په پلانکي روز پلانکې سړی به مري لوی غوغا به نه به چا کار کولی شو نه به چا روزګار کولی شو نه به څوک پټي ته تلل سبا مې هغه ګاونډي مري بل ورځ مې دغه د ترور زوی مري په بل ورځ مې دغه نیا مري په بل ورځ مې دغه کاکا مري بس یو بل له به تلل په دې کلو کې صیبه دا وروستو چې خلک دا دوه درې ورځې مړو پسې ځي دا به میاشت مخکې یو بل له تلل او دوا وکې وتل دوا وکې بلا سې مري امینه ته نه تا نه یاد ها دا قصې به الله پټ ساتلی موسی علیہ السلام لراغه الله ته سوال وکړه اله شا به بل ورځ مرمه حضرت موسی علیہ السلام الله ته سوال وکړه یا الله ادما خو امتی دی هغه ته خدا خبره تا ښکاره کړه چې بل ورځ مري الله بچې کا الله ورته وفرمیل ای موسی ما تا ته نه وی چې دې کې خیر نشته زما یو قانون دی الله فرمایي یو سړی ګناه وکړي او غلطي وکړي او ما خفه کړي یو مصیبت زه د هغه په سر ورغورځوم بیا مې پې رحم راشي نو هغه مصیبت د هغه په مال ورغورځوم زه یم زه دا مال به وله لږ هلاک کړمه دا اس به وله مړ کړم دا مرایې به وله مړ کړم دا 1,00,000 روپۍ تاواني به یې کړمه دې به بچ کړمه دا پې زما رحم راغی په دې سړي باندې زما غضب را روانو د یو غلطي کړې و د هغې غلطۍ د وجې نه زما قهر او غضب د ده په سر را روانو دغسې نیغ رحم مې پې راغی چې دا خو مسلمان نو راشه دا مصیبت د ده نه لر کا په دې اسې ور وغورځوه یو اس به وله مړ کړمه لږ به یې خفه کړمه زه دا م وله ډېره ده نو د خو اس خرڅ که خفګان خو دونه لید نه مصیبت یې بیا په سر ور روان بیا پې زمونږ رحم راغی مونږ وی راشه دا مصیبت وله په دې مرایي ور وغورځوه یو مرایي وله مړ کا چې دې باندې لږ دړمن شي نو دا م وله ډېره ده توبې به وباسي نو د خو هغه مړی خرڅ که هغه دړې ونه لیده اوس بل څه پاتې نه دي چې دا مصیبت پې ور واچو هم د هغه سر پاتې دی ورته وی کفن ځان له تیار کو په دغه ورځ به خامخا مرې اوس دا نامناسبه سوال دی او زما وروڼو دلته کې تاسو په یو بله خبره هم ځان پوه کې بعضې وخت یو سړي وي اوهو تاواني شومه اوهو فصل مې خراب شو اوهو پیسې رانه روکې شوې پلان کې کارو شو دا تا خدای خفه کړی دی الله دې ناراضه کړی دی الله دې خفه کړی دی نو مصیبت دې په سر راته نو خدای ستا سر بچ که دقل ته یې لږ خفه کړی بیا هم د خدای شکر ادا کړه چې الله شکر دی حضرت ذوالنون مصري رحمت الله علیه ولاړ دی په مانځه او یو سړی وله راغی ورته وی حضرت په مانځه ولاړ دی ده وله آواز ورکړه وی حضرت غل راغی غټ نیم مال یې یوړو ډاکه راله ډاکوان راشي په خلکو په مخ کې وړي ده چې سلام وګرځو وی الحمدلله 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 هغه شاګرد ورته وی دا دې څه وی د مصیبت وخت کې خو حضور پاک فرمایي چې انا لله و انا الیه راجعون به او قرآن کې چې چاته مصیبت ورسېږي نو دا وی د نیکانو خلکو نه الله حکایت کوي مونږ ته اورئ نو تا خو الحمدلله وی الحمدلله هغه وخت کې سړی وی چې څه خوشحالي وله راشي ذوالنون مصري ورته وی ماله خوشحالي راله که نه وی سم نیم ډاکوانو غوڼ نیم مال یې وړو وی الحمدلله مې په دې ووی چې نیم خو راته پاتې شو که نیم یې یوړه که ټول یوړه بیا به سو نیم خو پاتې شو په دې نیم زما د بچو ښه ګزاره کېږي هېڅ خبره نشته یو مصیبت به په ما راته مانه الله چې ته خفه شوی هغه مصیبت زما د سر نه خدای لرې که زما په مال یې ور واچو که دا زما په سر راغلی وي او زما دا نیمه کپره یې والی وي بیا به سو زما دا نیم وجود یې والی وي بیا به سو شکر نو باسم چې مصیبت نیم مال لاړ زمانه خدای خو ظلم نه کوي قرآن شریف کې الله فرمایي یو ویښته زرم الله ظلم او زیاتې نه کوي
موږ زر وایو یاره دا هلکه ته ګناه ولې کې ته ناروا ولې کې ته حرام ولې کې ته مونځ ولې نه کې مونځ نه کې زکات نه ورکې عشر نه ورکې حج در باندې فرض دی نه کې د خدای کور له نه دی خدای مال دولت در کړی دی نو چې څه مصیبت تکلیف راشي نو بیا وایې دا ولې راغی دا هم د سره خدای خو کړل دا مصیبت دی په سر را روانو نو الله د نه لرې کو په مال یې ورغورځو او دویم ځل چې مې الحمدلله وې نو په دې مې وې چې ما غلا نه ده کړې ما نه شوې ده که دا غلا ما کړې وې او د دې غل په ځای زه بیا بسو مې الحمدلله چې د دغې غل او ډاکو په ځای زه نه ما غلا ونه کړه هغه وکړه او دریم ځل مې الحمدلله پسو وې دا ښه ده چې غل رانه مال وړی دی ایمان یې رانه نه دی وړی یو بل غل دلته د ماړه ته ناست چې هغه ته شیطان وایي او ډېر زورور دی دغې ډاکونه اگر غل چې د ماړه ته ناست دی دومره زورور دی چې هغه الله ته قسمونه خوړلی دي چې زما د ستا په ذات او ستا په صفتونو قسمې چې دا بني آدم به نه پرېږدم دی به تا نه ګمراه کوم دا شکر دی چې مال یې یوړه خو چې د ایمان یې یو نړه مصیبت په وخت کې چې تکلیف کله راشي نو فریاد الله ته وکړه ګیلې به نه کې شکوې به نه کې او دا وایه چې دا ما کې څه کمې دی ما څه غلطي کړې ده ما الله خفه کړی دی دا راغې سبا بل هم راتلی شي زر د هغې نه توبهګار شه توبه وباسه پخپله به ختم شي نو دا نامناسبه سوالو سړی پې څونه خفه شي سم سوال به کې ډېر خلک ګورې زما وروڼو ما ته هم ټیلیفونونه کوي زنانه هم کوي نارینه هم کوي د دې لوډ سپیکر په ذریعه دا اواز د دې میډیا په ذریعه رسول غواړم چې هغې هم دا خبرې واوري ډېر داسې هلکان وي یاره یو جنۍ مې خوښه ده دا ماله راغلي دي ماله په خپله په جایزه مې خوښه ده ګناه مې ورسره نه ده کړې نه مې ورسره داسې د ګناه اراده شته جنۍ مې خوښه ده څه وظیفه راله راکړه چې مور پلار یې ماله راکړي دویم هلکه ته خو ورپسې څوک رشته دې لېږلې ده نه که نه هغه خو یې بل له ورکړې ده هغه خو یې بل له ورکړې ده داسې وظیفه چې د هغه نه خلاصه شي او مال یې راکړي الله څومره ظلم دی دا اوس د ګناه سوال نه دی پردې کور روانی سین چې ستا خوښه ده دا جینۍ خو د هغه به هم خوښی که نه چې ستا دا کورنۍ خوښه ده خو چې چا غوښتې ده د هغه به هم خوښی که نه اوس پردې کور دلته روانی د جینۍ پلار هم شرمې مور هم شرمې هغه خلک هم بربادی خو چې هغې پرېږدي هغه نه خلاصه شي د هغه تېړه تور شي داسې څه تعویض او ساخت وکړه داسې څه چل څه وظیفه راته وښایه چې د هغه رشته ختمه شي او مال یې راکړي په خدای قسم د ګناه سوال دی بېادبي دې معاف شي ډېرې جینکۍ هم دا سوال کوي قسم په خدای جومات کې ناست یم ما نه په ټیلیفون تپوس کوي زه ورته وایم اوس تاسو په ذریعه یم ورومه ځکه چې دا خبر عامه شي ټول مسلمانان یې ووایي یاره مولوي صاحب یو هلک مې خوښ مور او پلار مې وله نه ورکوي زه یې د ماما زوی له ورکړی د ترور زوی له یې ورکړی پلانکي له یې ورکړی داسې وظیفه راته وخوه چې دا رشته مې ختمه شي او هغه هلک زه وکړم یاره خو ما ته خو چې په ټیلیفون کومه جینۍ داسې ویلې دي که نه نو داسې برابر کومه چې خوله کې اوبه چې شي تا پردی هلک څنګه خوښ دی ته پردو هلکانو سوچونه کې او بیا هغې له وظیفې کې ګناه کې ګناه له دعاګانې کې د خدای نه نه شرمېږي حیا در کې نشته دا یو لوی خم دی صاحب ده هلک او جینۍ ده مخکې نه یو بل سره په موبایل لګیا یو بل سره یارانه دوستانه جوړه کړي خو که هلک بل ځای واده وکړه مور او پلار وکړه جینۍ ځان وجني او که جینۍ مور او پلار بل چاله ورکړه هلک ځان وجني دا خو د شریعت اصول دي مور او پلار له پکار چې لاول د هلک نه تپوس وکړي څوک دله وکړه دواړه په سلا شي نو جینۍ دې وکړي جینۍ له دې هم تپوس وکړي چاله دې ورکړمه چې سلا شي د دواړو نو ور دې کړي ډېر داسې وي چې مور او پلار د جینۍ ولک نه خوښه او په زور یې ورکړي جینۍ دارو خوري یا ځان مړ کړي او بیا وتښتي دا ګناه کوي مور او پلار دا زیاتې کوي جینۍ نه تپوس وکړه او ډېر کله ته یو هلکي یو جینۍ خوښه یي مور او پلار یې وله نه کوي هلکه خو چې یو جینۍ خوښه ده ورې کوله باسونه په دې کې وکړه لیکن که چرته داسې وشوه نو دا دعا د ګناه ده د ګناه ده د ګناه ده درې ځله مې درته وویې چې خدای دغه رشته ختمه کړې او جینۍ چې زما شي او جینۍ وایي خدای دغه رشته ختمه کړې او چې دا لږ زما شي پردې کور روانول ګناه ده
د دې ګناه سوال کول دی له خلک وظیفې کوي دی له دعاګانې کوي دی له منښتې کوي خلک که داسې وشو زه به دا دعا عبادت دی منښتي عبادت دی وظیفه عبادت دی نو عبادت ګناه لکې چې پردې کور دې روان شي خو چې دا لږ زما شي پردې کور دې روان شي خو چې دا جینۍ زما شي هاي مهرباني وکړې ټول لکان یو شی دی اخلاقو ته وګوره او دین ته وګوره د دواړو جهانو مبارک سردار فرمایي اذا خطب الیکم من ترضون دینه وخلقه فزوجوه زوجوه یا چې داسې څوک دنه جینۍ لور خور وغواړي چې دین هم پکې وي او خوی هم ښي دوه څیزونه دي دین هم پکې وي خوی ورکوه والا تکن فتنه فی الارض وفساد عریض او که دې ورنکړه ګوره لویه فتنه به جوړه شي دا جینۍ ورپسې ونه تښتي بل چا پسې ونه تښتي جنجال درته جوړ نه شي دا جینۍ په ګناه کې مبتلا نه شي دا لږ په ګناه کې مبتلا نه شي دوه څیزونه وګوره یو دین یو خوی ډېر خلک یې په مال پسې لور ورکړي هغه هلک بېدینه سبا چې دین نه دی خبر شریعت نه دی خبر په ښځه ظلم کوي هغه بدخویه دی بدخویه په هغه مال به څه کوې لور خور دی په مال پسې ورکړه د خدای نیکبخته بدخویه دی سبا ټکوي وایي تا کرې نه راپرېږدي غریب دی ښه دی غریب خو چې دین پکې وي او خوی یې ښي چې د لور خور ژوند دی ورسره خشتی موږ خلک دقې مال وخوړو او د سپین پوټکي وخوړو او دا کټون او د ډبل بیډونه او چې دا مال ورسره ډېر راشي او کالي ورسره ډېر راشي دا به ساټې په دې کټ به څه کې دا به خورې دا به ساټې په دا سپین پوټکي څه کې چې بېدینه دی انسان دغه جینۍ چې تا وکړو بدخویه د هغې سره څه کې سبا د پلار ته هم کنځل کوي مور ته هم کنځل کوي ژوند سره نه تېروي خدای ته وګورئ په شریعت عمل وکړئ دی له خلک صاحب نن ورشئ وګورئ نظرونه کوي ما منښته کړې ده صاحب ما خو ډېرې وظیفې وکړې او تهجدو له پاسم او خصوصا جینکۍ دا لوبې کوي او ما خو ډېر زیات وس وکړه او ډېرې وظیفې مې وکړې دعا نه قبلېږي څنګه دعا ده یو هلک مې خوښ دی هغه له مور پلار بل څوک کړی دی دا وظیفې کوم چې هغه پرېږدي ړې ته تور شي او ما وکړي زه خدای دې بې خوباسه هغه پرېږدي پردی جینۍ غر کې پرېږدي او تا وکړي تا کې څه چل دی مردارې دې ښه رټم په تېره بول تاسو ته هم دیم دا خدای پورې ټوکې کول مسخري کول دی الله پورې سم سوال هغه یو واقع ده چې تا د عبرت ته دا درته به ویم د عبرت ته شیخ حسن جان صاحب رحمت الله علیه شهید الله دی په قبر عنوان نازل کی د هغه نه مې اورېدلی و یو سړی و نیک چې ته نیک سړی الله نه سوال کو چې خدای پاکه یو درې دواګانې راله قبوله کړي داسې درې دواګانې راله قبوله کړي چې زه څنګه غواړم د غریب کې سوچو چې یو به ښځې له جنت غواړم بچو له ځان له به غواړم الله ورته الهام په شکل کې اوې پړه کې ور واچوله چې زه ستا درې دواګانې چې ته څنګه وې هغه قبلېږي راغې ښځې ته یې لوی د خدای نیکبخته ښځې ته سره پالل وې ښځې ته یې لوی ښځې درې دواګانې به زما قبلېږي ما ته الله پړه کې دا را واچول ښځه ورته وایي دوه ستا یو زما نو دې ته څه غواړې زه داسې دوا غواړم چې ستا هم پکې خیر دی ښځې په قلار کښېنه دا سوچ کوو چې زه څه غواړم هغسې دعا خدای قبلوي سوچ کوو چې څه غواړو د الله نه او ته چې څه غواړې غواړه خو زه ما دپاره یو سوال وکړه وایي څه سوال وایي چې ما خدای واپس د 14 کالو جینۍ کړي او داسې ښکلی شم چې په دې ټول کلي کې زما په شان ښکلی څوک نه سړیه ستا به مزې وي چې زه راته ښکلې په دې کور کې ګرځم را ګرځم او د کېړو نه درته ټقار وباسم نو ته به هم خوشحالې ته به هم سور کې دا خو داسې دوا چې زما هم پکې خیر دی ستا هم پکې خیر دی خاوند ورته یې ښه دی اتیا او یو سلو ته رسېدلي وي بس ته اوس قبر کې پې پرتې دي د خدای نه جنت غواړو د الله رضا به غواړو د قبر خوشحالۍ به غواړو سوچ کوو چې هغه غواړو هسې مرو وایي ته ځان لکه جنت غواړې او کار څه غواړې ما له به دا سوال کې او ښځه خو د دې مکر خو لتزول منه الجبال الله وایي داسې مه کوئ چې غرونه سوري کوي په ژړا شو ته ښځه چې خاوند ته اوښکې وبهیئ که نه د قصد ته وجاړي چې کوټې ته دننه شي بیا خاندي دې سړی ګلدین کاکا خو مې د دوکه که که نه
د قسته او جاړي او سترګو کې به اوښکې وبهیئ او ځان به خفه کړي سړی وایي ښه ده دغه دی لاړم نو کوټې ته لاړه چې بیا په مخ اوبه اچوي او خاندي وایي څنګه مې له سړی چپک او دوکه مې خیر وی جړل او جړل شیخ الاسلام صاحب چې دی نو هغه غریب وی دا یو دواره دا به پکې دی ښځې بل خو به څه نه غواړې نه دوی د الله نه وغوښتې الله زما دا ښځه واپس پېغله کړه د 1415 کالو چې مخکې څنګه وه خو د هغې نه چې ښه قشتی الله وعده کړې وه یا د الهام په شکل کې یا د پیغمبر په خولې کې دي چې د پیغمبر څوک خاص سړی واپس پېغله شوه چې شیشه کې ځان ته وکتل جنۍ خوشحاله ده څو ورځې تېرې شوې بوډا ته وایي شیخ صاحب ته شیخ الاسلام صاحب داسې کار دی زما ستا نه کېږي ماله طلاق راکړه یا ښځې دا څه نه یو ځل مې در سره ځواني زړه کړې ده بیا در سره زړه کړم ته ما ته وګوره ته ځان ته وګوره دې مخ ته دې وګوره دې سپېمو ته دې وګوره دې چیچل غاښونه دې نشته دې لاسونو ته دې وګوره ته اوس ما سره جوړېږي زما پرېږده چې چېته نوجوانه لږ وکړم او ته ځان له چېته بوډی وکړې زه تا سره دوباره ځواني نه شم زړو بس شیخ صاحب وایي چې خدای دا څه په غوغلو واوړېدم ښځې سمه چې نصیحت وینا بلکل نه کېږي ما پرېږده بس غوسه کې راغی دویمه دوا مې استعمال کړه وی خدای زما دا ښځه بوډۍ کا خو هغسې بوډۍ نه چې سمه بوډۍ شي بلا شیشه کا چې دا روزې پرې راوغورځېږي او دا چیچل مخې شي او چیچل لاسونه شي چې دا خلک ته یېرېږي خو الله وعده کړې وه همقسې شوه چې شوه او ښځې په شیشه کې ځان ته وکتل اوهو غوبل یې جوړ کړ دا ما نه یې څه جوړ کړل ویم داسې ښې نه ما خو در سره ټوقې کول ته جوړ په ټوق هم نه پوهېدې لاړه رونو پسې رونه یې ورپسې راوسته رونه راله کوتکو په لاس وی قسم په خدای که دې پرېږدو تا د ازبرګي دی لده چې تجربې زمونږ په خور کې دا د شپې تهجد دی لکې ته مونږ خور باندې تجربې کې لیباټري دا ستا لیباټري ده کله ته ځوانه جوړه کله ته بوډا څه شی جوړ کړی دی د کلي ماشومان ته یېرېږي هغې خو سترګو نظر نه لګي وروځه داسې کښې نو په لاره ځي دا څه به لارې ته جوړه کړې ده سرمن دی وباسو فیصله یې ورسره په دې وکړه چې مخکې څنګه بوډۍ وه که نه بس نه ځوانه ښه ده او نه داسې بس هغسې دې شي هله شا به دوا وکړه یوه دوا ده غریب پاتې وه درېم دا یې وکړه خدای پاکه زما هغه ښځه چې مخکې څنګه بس هغسې کا هغه مخکې بوډۍ چې وه نو هغسې شوه 3 دواګانې په یوه ښځه کې لاړې او ښځه همغسې پاتې شوه چې څنګه وه ګوره دا غیر مناسب دوا ده غیر مناسب یو سړي سوال کو که نه لیلة القدر شپه وه نو لیلة القدر خدای پاکه که ما له خدای پاک د قدر شپه زه پکې یو سوال کوم زه خدای زما دا ښه د سرو زرو مولې کې ښځې وی که مولې زه به ویم چې زما دا میړه د سرو زرو مولې کې چې کله تې را پوزه را پرې کوم خرڅوم او کله تې را غوږ را پرې کوم دا اوس د خدای پورې ټوکې ټقالې الله پورې ټوکې ټقالې به نه کړي غیر مناسب سوال به بلکل نه کې یو صحابي راغی په ترمذي شریف کې حدیث دی منځ یې وکړه او لاس یې پورته کړه او څه وایي اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا احدا یا الله په ما هم رحم وکړې او زما په پیغمبر حضور پاک هم رحم وکړې او چې په بل چاړو رحم ونه کړې رسول الله مبارک آواز ورکړه لقد تحجرت واسعا وی د خدای فراخه رحمت دې بند کړه د خدای نیک بخته داسې وایي چې الله په ما هم رحم وکړي په ټولو مسلمانانو هم رحم وکړي ولې خدای پاک کمزوري دی خدای رحم کم دی چې ما ځان یادې او نور مخلوق نه یادې او حدیث کې راځي د حضرت ثوبان رضی الله عنه حدیث دی د حضور پاک نه نقل کوي وایي هغه مولا خیانتګر دی هغه مولا خیانتګر دی چې ځان ته دعا کوي او خپلو مقتدیانو ته دعا نه کوي دی خو چې په دې مصلو دروړی دی مقتدیانو دې دپاره یې دروړی دی چې ته به دعا کې مونږ هم یادې مونږ هم شریکې 3 کسان خیانتګر دي یو پکې هغه مولا دی هغه امام دی امام د قوم چې دی ځان ته صرف دعا کوي او قوم ته دعا نه کوي قوم ته دعا وکړه امت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دعا وکړه دا مناسبه دعا ده او په دې به زه خو یقین وکړئ چې کله م تلیم داسې حرمینو مبارکینو ته او دعا کوم نو تاسو پکې یادوم هلک
ټول یادو مقتدیانو شاګردانو د جمعې چې څوک راځي او زما بیان لا دا ټول یادو ولې یادو یو خو د پیغمبر امت دی ما سره مینه ده محبت دی لیکن حضور پاک فرمایي چې کومه دعا دی بل له وکړه که نه او زه هغه له سین قبلوم دغه دوا به تالم قبوله کړم ولې پکې بیا مونږ کوتاهي کوو نو نامناسب دعا به یو حضور پاک فرمایي چې د خدای نه مرګ هم مه غواړئ دا به نه وی چې یا الله ما مړ کا ولې مرګ څه شی دی مرګ چې راشي مرګ خو خطرناک زهر دی چې تا وڅکل که دا سړی نیک دی ان کان محسنا فلعله ان یزداده که نیکي به زیاته وکړي درود شریف به وې ذکر به وکړي تلاوت د قرآن به وکړي 2 رکعاته نفل به وکړي مسلمان سره ښېګړه به وکړي وان کان مسیئا فلعله یستعتب او که دی ګناهګار دی کیدای شي خدای نه معافي وغواړي مرګ سوال بام د رب العالمین نه نه کې نو هغه سوال چې هغه نامناسبه دی ابا بالکل د الله پاک نه نه کې په دې رب العالمین خفه کېږي یو سړی هوا ته خیر وکړي باد راغی دا هم نامناسبه ده باد څوک چلی الله رسول الله مبارک په خفه شو وی باد ته خیرې مه کوه باد خو په خپله نه چلیږي باد خو الله چلی لکه ما سره چوکه ده او زه په دې چوکه څوک وامه او تا هغه چوکې ته باد رد وی دا خو ماته وی بعد الله چل او یو درته بله مه ویمه خیرې به نه کوې بعضې وخت ټیک ته رړنه اوځي خیرې چې څو چا سره ظلم وشي خیره وځي دا نه چې ګناه د حضور پاک کافرانو ته خیرې کړي خو بېځایه خیرې به نه کړي بالکل بېځایه خیرو باندې الله خفه کېږي او که یو انسان ته د خیره وکړو بېځایه و حدیث کې راځي هغه سړی د هغه خیرې اهل نو هغه تا ته واپس کېږي او ډېر خلق په دعا کې قرآن شریف راوالي هغه ډبی دا ګناه د قرآن شریف توهین دی څوک د جومات دیوال ډبی دا توهین دی بالکل توهین دی دا ګناه ده دا ناجایز دی او دا ناروا دی او څوک راځي صورت برات ووایه هلکه دا په کوم کتاب کې راغلی دي چې د بل د تبع دپاره صورت برات وایي یو حدیث کې نشته چې خدای چې دا چا رسته ده صورت برات ویم صورت برات مې و سړی تباه نه شو سړی هلاک نه شو که هغه اهل نه دی د دې خیرو د هغه معمولي غلطي وي ډېره خیره نه غواړي او تا وکړه ګورې تا ته راګرځي صورت برات خو د خیرو دپاره نه پیغمبر ویلی دی صلی الله علیه وسلم نه صحابه ویلی دی نه په کتابونو کې شته احد غوندې ځای کې په احد کې د دواړو جهانو مبارک سردار دقه غاښ مات شو دا لاندې رباعي غاښ مات شو شونډه مبارکه وشلېده مخکې د اوسپنې کړۍ ور ننوته او داسې ننوتې وه چې بیا راوتنه اوسپنې ټوپۍ په سر واغه کړۍ په مخ کې ننوته یو صحابي ورته غاښ واچو د هغه پکې غاښونه ووتل دومره کلکه نښتې وه د مخ د سرمن کې دننه هډوکې ته رسېدلې وه هغه ترې راووته وینه کم ځای ودرېدل ایرې هغه زمانه کې خو دا وه چې پوزکې به یې وسوځوه ایرې به یې پرې ور واچولې ابه د هغه رګونو څوکو کې ونښتې نو هغې سره به وینه بنده شوه نو رسول الله مبارکه د خولې نه خیرې ووتې او خیر هم داسې نه وه لن یفلح قوم شجوا نبیهم هغه قوم به چرې کامیاب نشي چې خپل پیغمبر زخمی کړي غاښ ته یې ګوته ونیوه چې پیغمبر زخمی کړي دا به چرې هم کامیاب نشي فورا الله قرآن جبریل لولیږه قرآن کې آیت راغی لیس لک من الامر شیء مه کوه خیر مه کوه زه یم که نه مه کوه زه یم یا به مسلمانان کم یا به خوار او ذلیله کم نو بې ځایه خیرې به نه کړي ټیک ته په چا چا ظلم وکړو ظالم ته خیره کوي کولی شي شریعت کې جواز شته چې خیره ورته وکړي لیکن یو حدیث کې دا راځي چې تا خیره وکړه نو خپل بدل دې واغېشته خبره خلاصه شوه ما ته ولې نه پرېږدې چې بدل دله زه والم چې ته چاله سپېړه ورکړې ستا به څه سپېړی ته الله ته پرېږده چې الله سپېړه ورکړي چې پته ورته ولګي خدای ته ولې نه پرېږدې مه کوئ خیرې یو بل الله ته پرېږدې خدایا ما سره چې څوک بد کوي څوک زیاتې کوي څوک سازشونه جوړي الله ته پوه شه دی پوه شه دقه یو ټکې ته ووایه
وی الله ته پوه شه دا ظالم پوه شه بیا ګوره ته اوس تماشه یې کوه چې خدای ورسره څه کوي مهلت خدای ورکوي خو چې کله رونیسي په خدای کې بیا پرېږدي بیا به چغې وایي توبې به وباسي خو الله بیا نه پرېږدي نو زما وروڼو دا مناسب دعا به کوئ غیر مناسب دعا به نه کوئ الله قرآن شریف کې فرمایي واقیموا وجوهکم عند کل مسجد وادعوه مخلصین له الدین منځو کا جمعات ته لاړ شه الله ته سجده وکړه او چې د الله نه سوال کې مخلصین له الدین الله مخلص مسلمان جوړ شه داسې دعا وکړه اخلاص سره دعا وکړه دین ځان کې کامل کا د ګناه سوال ونه کې د ګناه د کامیابۍ چې په ګناه کې کامیاب شم دا سوال قطعا ونه کې نیک کار کوه ښه کار کوه او دعا کوه د حلالو تجارت کوه او دعا کوه چې خدای ماله پکې برکت واچي د الله د رضا کار کوه او دعا کوه ماله پکې برکت واچي او سودی کاروبار کې او خدای پاکه ته پکې ماله برکت واچوه دا الله پورې خندا ده ګورې په دې الله پاک خفه کېږي حضرت عباس رضی الله تعالی عنه چې د حضور پاک تره دی او ډېر زیات یې خوښ و ډېره زیاته مینه یې وه ورسره یو ځل راغی او حضور پاک ته شکایت وکړو الله رسول زما سو قدر نه کوي عزت نه کوي حضور پاک منبر ته وخته وایي تاسو ته پته نشته چې عم الرجل سن و ابي تره د پلار په دی وي چا که دې خفه که دې خفه کړه دې خوشحاله که دې خوشحاله کړه دونه مینه ورسره اتې تپوس کې الله رسوله یو دعا راته وښایه چې زه یې کوم یا عباسه صلی الله العافیه ما چې وختي درته وي د الله نه عافیت او معافات غواړم تاسو ته خو مه وایئ که نه په پښتو کې یا الله د دنیا او د آخرت د پریشانو نه مې وساته بس د دې نه ښکلې دعا بله نشته ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار نو ما تاسو ته زما وروڼو د وی د دغې حدیث دوه ټکي ان الله لا يقبل عن قلب غافل لاهن پرون مې اتېره جمعه مې ویلي چې د ړنه به دعا کوې د څه نه به کوې د ړنه نن مې راته څه وویل چې په ګناه کې د کامیابۍ او د نارواو کې سوال کول او نامناسبه سوال چې خدای ما واپس ځوان کا او داسې غیر مناسبه سوال زما د غاښونه الله بیا راوله او بس خدای چې سار را پاسم چې په کور کې مې د سرو زرو باران شوي او ټوله شپه تهجدو کې او خدای چې بس قمبه لرې کم او مکمل د غنمو ډکی او چې بکس در کمه چې د دې جامو نه سره زر جوړ شوي دې باندې لمه چوه دا الله کولی شي خدا د الله عادت نه دی دا ووایه چې خدای فصل مې وکړه الله ماله پکې ډېر غنم راکړه الله فصل مې وکړه خدای ډېر یې راله کامیاب کا الله د حلالو تجارت کوم ډېر لوی برکت پکې واچوه دقسې دعا د خدای پاک نه کوم داسې مه کوه سواد صاحب له یو سړي ته وی دوا راته وکړه چې ماله خدای زوی راکړي سواد صاحب خو بزرګ انسان دا وکړه چې خدای زوی راکړي هغو ته یې واده یې کله کړی دی چې پته ولې څو کاله شو واده وی واده خو مې لا نه دی کړی اوهو واده دې نه دی کړی او زوی غواړي نو چې واده مې کړی نو بیا ستا دوا ته پکې څه حاجت و دا اوس غلطه خبره واده به هم کې او دعا ته به محتاج یې بچي به دې نه کېږي نو غیر مناسب سوال مه کوه سړي په خېټه کې خو بچی نه کېږي روزي به دنه پکمه دا ټولې غلط سوالونه دي واده به وکړې بچی به دې نه کېږي واده به وکړې لوڼه به دي زامن به دې نه کېږي الله نه غواړه بیا چې خدای نیک زوی راکړي او که داسې زوی خدای درکړي چې شکل یې د سپي وي بیا به څه کوې صالح زوی د خدای نه غواړه او که داسې زوی درکړي چې هغه وروستو کافر شي او ګناهګار وي ګناهونه کوي فاسق فاجر او تا لعنت یې درکوي بیا به څه کوې وره هر څیز کې مونږ الله ته محتاج دعا وکړې